زمانم د ژوندونه وباسا که دا لوبه اوس بیا د سره کیږي. ستا د وس کار نه دی چې څه حال وباسا، دا کیسه به زما مرګ سره به ختمیږي. چیک ټو می. اوس به دی اوړوي ټوله بازی. دا دنیا او دلته ټول غمونه بس یو خیال دی، نو دی دنیا ټول تماشه بس یو خیال دی. ستا د وس کار نه دی چې څه حال وباسا، دا کیسه به زما مرګ سره به ختمیږي. زان ستا په نوم دی، زه ستا سوال مینه کولی نشم. السلام علیکم سر. کال راغلی استاسو؟ جی سر، زه دغه وایم سر. وګورئ زه څنګه کیسونو کې انقلولم سر. جی سر، تاسو خپله وګورئ سر. یو ورکوټې غونته کې کلی کې یو کس لټول سر، دا خو تاسو په مسجد باندې هم کولی شئ سر. ما چې تاله دا وایي چې ته به کې تانې علاوه څوک نشي کولی، زه نور هېڅ نشم اورېدی. ټیک ده سر. ګاډی راوباسه. جی جناب. ما ته داسې ولګېدو لکه چې زوی مې راغی. هغه لټولو له راغلی یم. څه نوم و ته؟ هغې کس زرګل. چا نه پیسې خو نه دي تختولي؟ زما زوی داسې نه و. شروع کې ټول دغه وایي، تفتیش خو به کول وي که نه؟ تفتیش؟ هغه خو د مجرم کیږي، زما زوی خو مجرم نه و. لا پته کېدو نه مخکې هغه تاسو له آخري خبره څه کړې وه؟ هغه به ډېرې کمې خبرې کولې. د 50 کلو نه هغه لږې خبرې شروع کړې. ولې؟ پولیو وه هغه ته. نو کتریس کول وو که نه؟ او الله دې وبخي، د خانجي نه زما هم دغه ګیله وه. موړې، زما وجود کې ډېر درد دی. او زما بچی ته به ډېر زر ښه شي. ښه ډاکټر صاحب، سما دا زوی زرګل به کله ټیک شي؟ ګورئ، ستاسو د ماشوم خپه بچرې هم اوس ټیک نه شي. ډاکټر صاحب، زه ستاسو ډېر عزت کوم، د دې دا مطلب نه دی څه هم په خوله راشي او تاسو یې ووایې. زمونږ زوی ته دومره تیزه تبه ده، وګوره څومره په درد کې دی. الله خان صاحب، ته ولې غوسه کیږي؟ ما خو بس اسې. بس صحیح ده، صحیح ده، دله څه دوایي ورکه. که نه وي که نه، نو هیڅ مسله نشته، زه به د حکیم صاحب نه دوایي راوړم.
ډاکټرانی نه بچ کوي انسان خو الله تعالی بچ کوي که ډاکټر او دوايي نه هم وي چې څومره زندگی وي دومره به هغه ژوندی وي اوس وایا څه دوايي شته دی د اوس وخت لپاره به دوايي راکړم خو نقصان شوی دی بیا هغه بکواس ډاکټره الله خان صاحب تاسو خفه کیږئ ولې زه دا ویل غواړم چې تاسو ماشومانو ته پولیو قطرې ورکړی وي نو ښه به وه پولیو مولیو هیڅ نشته دی ګورې خان صاحب تاسو زما په وینا باندې دلته د پولیو قطرو ټیسټ وکړو کنه په هغه رپورټ کې صفا لیکل شوي دي چې د پولیو شوي ده ډاکټر صاحب خپله دا نسخه هم یوسا او نه د پکار ستا دوایي ځا ویسا ځا مړه پولیو صحیح خبره کوله ډاکټر که دغله موږ دوه څاڅکي پولیو ورکړی وی چې بندې نه و تړلې نو سیلاب او تباهي نه به څنګه بچ کېدل تاسو ما له دغه کمره ښودلی شئ او راځئ راځئ تاسو بار انتظار وکئ ابن صفی رحیم جان راغلی دی د زرګل ملګری زه راځم السلام علیکم تروري وعلیکم السلام د ډایری زه کیدم تفتیش لپاره ښه دا رحیم جان دی د زرګل د وړکواله ملګری ښه نو ته دغه ملګری جی صاحب ښه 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 راځه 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 ما له رښتیا رښتیا ووایا هغه په کلي کې چا چا سره جګړه وه صاحب د جنګېدو دپاره ملګرتیا ضروري وي دا هغه خو زما نه علاوه بل ملګری نه و نو ته څنګه دغه ملګری جوړ شوې سیب چکلا کلاس نوے نوے شروع شوے ہو پسکول کی شوے ہو خپلی ما شمانو خپل خپل کتابونا راو باسے زرگل په کوم وخت چې ته کلاس ته راځې که نه هغه وخت ټول ماشومان کلاس کې ناست وي ښه به دا وي چې د رستو دروازې نه به راځې او رستو به کینی سر ټیم جی زرګل جی کلاس ته راشي نو هغه ټیم پورا کلاس ختم شي خلکو ما پسې خبرې کړې دي زما خپلوان هم اوس ماته اجنبي ښکاري دا خبره خو زما په سمج کې راځي چې هغه په وړوکوالي کې خپل اعتماد روک کړی و خو پوهېدل زه دا غواړم د چا سره ملګرتیا کړې نه وه یا څوک د سره ملګري جوړ شوی نه و داسې نه ده سیب جی هغه چې ماشومانو د کرکټ شوقي و
خو د خپلې کمزوري د وجې ټولو به هغه د ځان سره نه لوبو. زه به د دواړو غاړو لوبه نه کوم، زه به د یو غاړې لوبېږم. ما له بیټنګ کول دي. یو خو تا زموږ زندگی په عذاب کړي د شاټونه وهې. ځا ورشه په اوپننګ باندې شاټون ووهه، ګوره ما چې څومره شاټونه وهي. مړه د افریدي جوړېدو دپاره د خپو ضرورت وي. ګورو چې دې څه کوي. ګورو شرط نه ملاو شده دا دریا سرو مونگ بوزا سراغ کتا زیانه ملاو شیده مادا missing ta che sumra khabar ukde aga tole zadi di kho padi tolo khabar na dwaala khun rauzi rumbe da ya khuzar gul khudkushi kade da aur dwem da che chaur ta tele war kade da umun da pa peso len den ki gi o chaar la tele war kade o mar nikli ba peso sang akhli نو سو مینا کی ناکام ہے یا بیا خودکشی یا بیا آغا چار کی بلارے نہ لڑکڑے دے مالا یو خبر ہوگا یا بیا آغا چا جنہ سر عشق مینا محبت دمرا گھٹ گام خو اللہ سڑے پور تکولی شی چے مینا کی ناکام شوی بھی مینا خو آغلا دیرا شوی با زانے پسی مڑکو نو نو بیا سز دا زان باندی زان پوی ولیشم رازا رازا نورگولا هم ستا انتظار میکو سنگه ایتو خیما خاطر لگ سات دا پارا دلتا که کینا لگ سرب بنگڑی ختم شوی دی حقا براولما زر رازا پا
په دې رنگ کې نل پالش په وی تاسو سره دغه شانت خو نشته تاسو دا ګلابي ولا وخلی خبر لګي ښه وې صحیح که خو خوند شنو بیا واپس راوړی پیسې به راګی واپس تاسو وې صحیح که خو خوم شلو خو پیسې به راولېږئ کنه نو واپس به کی نه نه تاسو پیسې واخلې خو خوم شنو کیک بدم کنه واپس بکم نه تاسو وې صحیح داسې سم کم رنگ واخلما ستا سو رنگ خدے پتہ سو بہر رنگ خلگی رشتیا زما ملگری ہم ماتم داوی داغو په خبرو کی مرزا سب پتہ غو دروغ وئی تاسو زما د ملگری دومره ولی خلاف یی زبی ولی خلاف کیگم زه خو صرف تومره و مچی خلق اکثر پزړیو شان او بخله بل شان دیوی نو خو بداوی چی خپل فیصله په خپل کو نو چی تاسو مالا د لپسټیک او نیل پالش کلرز خو خوین نو داوا پتہ خلگی ستاسو دروغ وایې زما خبره بیل ده تاسو سره دروغ نشم ویلې ولی ولی نشې ویلې دروغ ولی چې زستا ملګری نه يم کنه خانو چې کم رنگ ستاسو خوخته او مغه واچوي دا رنگ هسه یو خبره خدا تاسو چې کم رنگ خوخوي نو هغه په ما ډیر خلګي کاغه نیل پالش وی ک لپسټیک وی کا بنگړی وی هر څه خلګي اصل کې زه ته حسد نه نه ته خوشاله نه درته چوم څه مطلب زما مطلب دی زه په سترګو نه په زړه باندې رنګ خوښوم چې په تاسو کم خلګي ځکه خو ډېر خلګي څومره پیسې شوې اکا چې زموږ ترمنځ خبره شوې وه اول کور ته وېسای او که خوښ هم شولو نو وبه کو خبره ټیک شوه ہسے تاسو یہ خبر ہو گئی ستا سو ہر چا تا بنگڑی اور نیل پالش ور گئے کورتا لے گئی چکل ازڑوی پیسے راکی نا صرف غول کم چیز ما دخوا کی بنگڑی اچائی او کاغا واپس را نشی نو ستا سو دکان خوب بند پاتی شی او کدا دکان زما وے نو بیا ہاں چکل جینے او الک ملاوی گی دیکھی کانفلکٹ چرتا دی زما وینا مطلب دادا چې تدا وای چې هغه دوه یو بل خوخول نو مسله چرته ده وې مدر ته سیبو یو سو ملاقاتونه نه پس پلوشي او ورځ زرګول روغښتو چرته پچمن کې څنګه پاپا خو پولیو ده نو سو شو پلوشان پاغه غو سفر کړه پرې وځي ز بالکل خیم هر څه کولې شم ز منډي وهم لوبي کومه هر څه کولې شم پریشان کېګه ما خو ولې س پلوشا تا ته پته نشته پلوشا ز کرکټ هم ډیر ښه کولې شم زما د پاره دوه ټیمانه پس کې جګړې کوي ته په هیګه نظر ګل زما کور والا به نه مني نو تا غوې پوي کنه زما مطلب چې اغوې پوي کنه چې زه خیمه صحیح ما ټول کارونه کولې شم ګورا زګرزم څومره تیز ګورا زتا د خیمه ګورا دا ګورا زتا د ګرځې دل خیم ګورا هم د دینه پس زما ژوند بیا نیغ اونه شو ما چا سره هم مینو کو اغا طول بس یو خیالو
پاسه صاحبا کیسه ختم شو جون کی غمون ډیر دی خو کارونه نه ختمیږي دا ټول واقعیا د زرګل ریجکشن د سمره مدمخ کې شوی و را تخکاری چی درې میاشتې وشوی درې میاشتې پس بغه خودکشی ولیکي مطلب چې دې نه پس هم څه شوی و ما یو خبر وکړه زرګل دې پیښې نه پس تا سره خبر شوی و ما ته زرګل ویلو چې د دې ټول پیښې نه پس هغه امام صاحب له لاړو امام صاحب سره ملاوی دی شو جی صاحب په تیرو ورځو کې بیا خبر راغلی دی چې زموږ په کلي کې د پولیو د وایرس خطره شتون لري یو کار وکړئ هغې ټول خلک هلته کې جمع کړئ چې چېرته نه هغه غورځېدلی انسپکټره موږ د چا نه نه ویرېږو که هغه هر څومره هم طاقتور ولې نه وي